بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه رب زدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. نو پرون سبق کې منګه دا خبر وکړه چې د صحابه کرام په زمانه کې او د تابعین په زمانه کې د دوه عقیدې صفاوي دغه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحبت و تحصیل او تابعین ته قرب زمانی حاصل او بل اختلافات او وقایع کم او خلکو په مسلب ورته پیښ شوله نو دغه معلمانو ته ثقات او خلکو ته با اعتماد پر اعتماد خلکو ته رجوع کولا نو لکه لدی علم ته ضرورت نه خو چې کله بیا اسلام اجمو ته خور شو او فتنې راغلي د مسلمانانو په منځ کې او خلکو د بدعتونو شروع کړل او خواهش پرستی شروع کړل جو ډیر زیات دی علم ته ضرورت راغې نظر او فکر ته او استدلال ته نو دلیل لپاره دو قواعد ذکر له په کوم علم کې چې د ادله تفسیریونه احکامات معلومیدل نو آیت د فقه نمبر کو او په کوم کې چې احوال د ادله بیانېدل نو آیت د اصول فقه نمبر کو او د کوم تعلق چې د اعتقادات سره نو آیت علم الکلام نمبر کو وس دی علم ته علم الکلام ویل کېږي د عقاید علم ته څه ویل کېږي علم الکلام وس دې ته علم الکلام ولي وای نو د دې اتوجی ذکر کړی دي سوجی ذکر کړی دي اتوجی ذکر کړی نمبر 1 وجه دا ده چې لأن عنوان مباحثه كان قولهم الكلام في كذا الكلام في كذا چې لکه څنګه پرې دغه کې موږ په علم النا پرې دای کې په علم الفقه کې موږ وایو فصل في الاستنجاء او فصل في الوضوء فصل في التيمم نه الګ موږ فصل وایو کنه نو دلته کې په دې علم الكلام کې چې کوم مباحث کیږي نو بدی کوي الكلام في عذاب القبر الكلام في الرسل الكلام في ختم النبوه نو دا الكلام ټکي په دې په عنواناتو کې ذکر کیږي د دې وجه نه دی علم د علم الكلام وي او د دې ته ویلېږي کې تسمیه الشیء باسم عنوانه تسمیه الشیء باسم عنوانه یعنی یو سیستا یو د یو سیس کې عنواني نه دا یو عنوان د وجنا پورا علم ته دغه نوم ورکول پوه شئ نو دی علم ته علم الكلام ولي وي سوجري اته وجري اولنې وجه سوا چې د دې کې چې کوم مباحث کیږي نو دا غي عنوانو کې سره راځي الكلام في كذا الكلام في كذا الكلام في كذا يعني الكلام في عذاب القبر الكلام في الشفاعه الكلام في التوحيد دسه پوښتنه لکه څنګه چې په علم الفقه کې فصل ذکر کوي دلته الكلام ذکر کوي دا خبره کوي لان عنوان مباحثه كان قولهم زکه چې مباحث د مباحث عنوان د دوه وینا د دې چې الکلام فی کذا نو دې ته څه لګيږي تسمیه الشیء باسم عنوانه یعنی پورا سیستم د دې عنوان سره نوم ورکول دویم نمبر د علم ته علم الكلام ولي وي لان مساله الكلام كانت اشهر مباحثه او اكثرها نزاعا وجدالا چې دې علم ته علم الكلام ځکه وي کنه چې بدی کې دا مسله د کلام نه د کلام الله چې قرآن مجید د الله تعالی مخلوق دی او کنه دی نو دا د دې علم په مشهور مباحثو کې دا او دا د یو مسله ده چې بدی کې ډیر زیات اختلافات او ډیر زیات جګړې شوې دي تر دې پورې چې بعض ظالمانو یعنی خلفای عباسیو چې مامون بالله دي او واثق بالله دو چې دینه دا احمد بن نظر الخزاعي دې چې دې وسولې کړو دې مړ کړو وجلې وزکه چې هاو ته وی چې دا قرآن مجید او چې دا مخلوق دی او چې دا نه نو بدی په جمعنی دې خلکو ته دې اهل حق ته دې ته دغه ذکر کړو بدی په جمعنی کلام په جمعنی ورته تکلیفونه ملو شي سې په کې وسولې کړي سې په کې قتل کړي د خلفای عباسیو خو شو مې معنی نو دی علم د علم الكلام ولې د موجوده چې د کلام دا بحث یعنی کلام الله مخلوق دی کنه نو دا د دې علم په مشهور مباحثو کې او دا د یو مسله ده د کلام الله دا چې په دې کې ډیر زیات اختلافات او جګړې پکې شوې دي تر دې پورې چې د دې خبرې د ودی نه چې بعضو پکې چې کلام الله دا مخلوق دی نه نو په دې باندې د ظالمانو یعنی د خلفای عباسیو ډیر خلک چې دای په قتل کړي دي په سولې کړي باندې دي لکه پوه شو به باندې نو ګورو ته به موجه چې دویم وجه سره لأن مسألة الكلام ځکه چې مسأله د کلام كانت اشهر مباحثه دا د دې علم په مشهور مباحثو کې ده واكثر او اکثرها نزاعا وجدالا یا دا د کلام دا چې کلام مخلوق دی کنه دا پکې د دې کې د نزاع او د جدال په اعتبار سره د جګړې او د اختلاف په اعتبار سره ډیر ده حتی ان بعض المتغلبه تر دې پورې چې بعضي ظالمانو
د ظالمانو نه مراد الله خلفای عباسیه دي خاص کر پکې مامون بالله واثق بالله قتل كثيرا من اهل الحق دو ډیر اهل حق چې دین د قتل کړي دي لکه بدی کې یو دی احمد بن نصر الخزاعي دو بسولې کړو اکل چې بسولې کو نو هغه د خلی باندې آیاتو احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون چې اې خلک ګمان کوي چې دوی به چې پرې خود لګيږي سي په دې وجه باندې چې موږ ایمان نه وړو دوی به کړو لګيږي نه من اهل الحق قتل كثيرا دو قتل کړي دي ډیر خلک د اهل حقونه لعدم قولهم بالخلق القرآن ځکه چې دوی د قران مجید په بیان باندې دا قول نه کوي چې قرآن چې دا مخلوق دی او کنه نه په دې معنا په نسبت سره د تسمیه الشیء باشهر اجزائه تسمیه الشیء باشهر اجزائه یعنی دی علم الکلام دا نوم ورکړل شوی دی د دې دا مشهور جز په وجمانه چې په دې کې کوم اجزا بیانېږي د ټول مشهور په کې سره علم الكلام دی تاسو غوډه چې کلمه د بقلار نه سي نه پنځ نه پنسل چې نه لیکل شته سبب نه اورم ان شاء الله کنه بیا ما ته سبب وای چې موږ ول نه زوت کړه په دې پوښتنه به دې موجه باندې اول نه وجه سره اول نه وجه چې علم ته علم الكلام څه کوي چې عنواناتو کې الکلام ذکر کیږي ویم په دې علم ته علم الكلام څه کوي چې دا کلام الله دا مسله چې دا نو دا د اختلاف په اعتبار سره او دا نور هم په مشهور مباحث کې دا دریم نمبر لانه يورث قدره على الكلام في تحقيق الشرعيات والزام الخصوم كالمنطق للفلاسفه چې دا د علم دی دې ته علم الكلام څه کوي چې دا علم الكلام ته از دغه نو د شرعي احکاماتو په تحقیق کې او د خپل مد مقابل د خپل خصم په چپ کولو کې تا د الله پاک یو قدرت او ملکه په کلام باندې درګي ځکه دې ته علم الكلام وایي چې دا کله دا علم ته از دغه نو د مخالف په چپ کولو کې او خپل شرعي حکم ثابتولو کې با تعالی الله پاک د کلام طاقت درګي د خبرو طاقت بدل درګي دی دې علم ته علم الكلام وایي پوښوي او دا تسمیه السبب باسم المسبب لانه يورث قدره زګه دا پیدا کوي قدرت على الكلام په کلام باندې في تحقيق الشرعيات د شرعي احکامات په تحقیق کې او الزام الخصوم او دا خپل مد مقابل د لازمول په باندې لزوم کول یا هغه باندې یو خبره من چپ کول لازمول بابا نه خبره کلمنطق للفلاسفه لکه څنګه چې د فلسفو لپاره منطق دی چې دا منطق په ذریعہ سره د ګویا نه کېدو طاقت حاصل کی او د خپل مد مقابل په مختلف خبرو باندې چپ کوي دغه شان د علم الكلام چې په صحیح طریقه باندې حاصل کو نه له د خپل مد مقابل د خبرو په ذریعہ سره با چپ کوي الګه پوښوي دریم سلورم نمبر ولانه اول ما يجب من العلوم واذا اولنه هغه علم دی چې دې از د کول او د دې بل د خودل دا لازم دي از د کول او بل د خودل سری لازم دي یعنی خبره غډيري دي او اصل کې خبره علوم غډير دي او اصل کې علوم چې نه دا د عقيدي حاصل ول دا ضروری دي ځکه چې عقيده لري برابر وي نور اعمال به برابر وي چې عقيده لري ګډوډ وي نور اعمال به هم ګډوډ وي نو دې علم ته گویا کې چې علم الكلام صرف دغه ده یعنی خبر صرف پدې کې خلک وایي کوي یو خبرو کې بل خبرو کې هغه کوئی دغه خبره ده دغه نو خبرې خدا ټولې دي او ته زمونږ مقصود کم خره هغه دغه خبره ده نو دغه شانتي دغه ولانه اول ما يجب چې دا اولنې هغه علم دی چې واجب وي من العلوم التي دا علومنا انما تعلم وتتعلم بالكلام چې دا پیژندلېږي تعلم از د کولېږي او تتعلم او بل د خودلېږي بالكلام د کلام بذریعہ سره فاطلق عليه هذا الاسم لذلك پس اطلاق شو په اول په د دینم په دی باندې ثم خص به بیا دا خاص کړ شو په دی باندې ولم يطلق على غيره تمييزا او اطلاق نه کړل شي د دین علاوه په بل باندې تمييزا د وجه د دین چې دا علم د نور علوم سره جدا شي نو پنځمه سلورمه وجه دا ده چې دا اولنې دا علوم نه لري چې کم از د کولېږي یعنی بری کې تکلم پکار دی نو د نور علوم ته علم الكلام نه دي ته وی چې دا نور نه جدا شي الګه پوه شو به دی باندې چې د دې علوم تعلیم دا د تکلم بدل سره کیږي او د تکلم د ټول لزیات په دې خبرو کې په دې علم الكلام کې ضرورت دی او دا تسمیه المسبب باسم السبب دی پنځم وجه دا
ولانه انما يتحقق بالمباحثه واداره الكلام من الجانبين وغيره قد يتحقق بمطالعه الكتب والتامل. چې دا علم الكلام دې ته ځکه وایي پنځمه وجه دا ده چې په دې کې د بحث مباحثه کول کېږي او په دې کې د جانبینو خبره اړول کېږي، نو په دې باندې وتا حق ترسي. د دین علاوه نور علوم چې دي نه دا په غور فکر سره هم ته حاصلې شي، د دین علاوه نور علوم چې دي نه دا ته د مطالعه په ذریعہ سره هم حاصلې شي، لیکن دا علم الكلام چې دی نو په دې کې د جانبینو د طرف نه مناظري وي، دا اور طرف نه یو بل سره خبري اتري وي، نو دغه خبرو په ذریعہ سره دا حاصلېږي، نو دغه علم ته علم الكلام وایي. پوښوي وي ولانه انما يتحقق بنظام وجداله چې دا متحققي د علم الكلام بالمباحثه مباحثه کول، بعض مباحثه یو بل سره خبرې اترې کول، واداره الكلام من الجانبين او د جانبین د خبرې د یو بل سره عدل بدل کول، وغير دين علاوه نور علوم چې قد يتحقق بمطالعه الكتب والتامل، کله کله دا متحققيږي او مطالعه د کتابونو سره او تامل سره، دا هم تسبیح المسبب باسم السبب ده. یلګه پوښو به معنی یلګه پوښوي شپږم وجه ولانه اكثر العلوم نزاعا وخلافا فيشتد افتقاره الى الكلام مع المخالفين والرد عليهم. شپږم وجه دا چې دا په ټولو علومو کې په دې علم کې اختلافات او نزاعات جګړې دی ول سره سیوا دي، نو بدی کې د مخالفینو سره د خبرو کولو په مخالفینو باندې د رد کولو لپاره د خبرو ضرورت دی، د دې وجه نه دی علم ته علم الكلام وایي. الګه په دې علم کې د ټولو علومو کې د ټول نزيات نزاعات اختلافات جګړې دا دي نه دي، نو په دې کې په دې علم کې د مخالفینو سره خبرې کول، د مخالفینو سره کلام کول یا د مخالفینو خبرې رد کول، دا غیر لپاره د کلام ضرورت دی، نو دې ودی نه دی علم د علم الكلام وایي. څورته وایي ولانه شپږم وجه ولانه اکثر العلوم چې دا اکثر د علوم په اعتبار سره اکثر د ټولو علوم کې نزاع او خلاف د جګړې په اعتبار سره د اختلاف په اعتبار سره فیشتد افتقارون زیات محتاج کېدل لري ال الكلام کلام ته مع زیات محتاج وي پدې کې احتیاج پدې کې ال الكلام مع المخالفین دا کلام د مخالفین سره د کلام کولو ورد علیهم اورد کول باغوي باندې الګه پوښوي تسمیه المحتاج باسم المحتاج الیه، تسمیه المحتاج باسم المحتاج الیه شپږم نمبر. خاجی قوم نمبر ولانه لقوه ادلته صغار كانه والكلام چې د دې هغه دلایل جنن دا ډیر زیات مضبوط دي، دلایل ډیر زیات مضبوط دي، نو د دلایل د وجینا کلام صرف دقه ته ویل کېږي، لکه نورم کلامونه دي، خو لکه د دې هغه د دې علم الكلام هغه دلایل چونګ د دې تعلق د دې دلایل تعلق اکثر د دلیل نقلی سره او دلیل نقلی قران مجید او احادیث متواتره او دلیل نقلی او احادیث دا لکه قطعی خبرې دي، قطعی خبرې دي، نو د دې ودینا نه ولانه لقوه ادلته تدلیل دلیلونه مضبوط زیاتی، د دې دلیلونو د مضبوطیال د وجه نه دی علم د علم الكلام ویل شوی دی، چې گویا کې خبره غصب دقه دي، لکه ما تاسو ویل چې خبره هر سړی کوي، او چې کوم خبره زمونږ د مزاج مطابق وي، زمونږ د سوال مطابق وي، نو موږ ولکه صحیح جواب د کړي. لکه زه تاسو نبوسو کوم چې لکه د یو خبره مبارک دي زید ولاړ له ولاړ نه سو کوئی ولاړ له سو کوئی ما ته پته نشته راو سو کوئی هغه ما د خاري ولاړ له زم جواب د کړي، نو اوس دا نورم جوابونه هو صحیح جواب ته کمی نه اده، نو دغه شرط لکه په دې علم کې دلایل جنن دا لکه په ډیر زیات وي او دلیل پکې مضبوط وي، نو گویا کې دغه دلیل ته جندا کلام شي دی ټول علم د علم الكلام وي. ولانه لقوه ادلته چې د وجه د دلایل د مضبوطوالي د دینه د دې علم صار كانه هو الكلام دا ګرځله گویا کې چې کلام د قره دون ما عداه من العلوم نا علاوه د دې چې کوم د علوم دي، كما يقوى للاقوى من الكلامين هذا هو الكلام، لکه بدو کلامونو کې ټول نه کوم مضبوط کلامي لو خلق ولې هذا هو الكلام، کلام خدا دی، خبره خو اصل کې دا او دغه شان دي دلیلونه مضبوط دي، دا دلایل مضبوطې دي د وجه نه د علم الكلام وي. شو اتم نمبر خبر اخرنه وجداره چې لکه دا علم چې دا مشتمل له بدلایل قطعیه باندې، مشتمل له بسمانه په دلایل قطعیه باندې، او په دې دلایل قطعیه کې اکثر جنن دا د دلیل نقلی دي، د دې وجنه په ځل کې د داخلي دو او په ځل کې د اثر کولو لپاره دا علم الكلام چې نه دی دا زکوي چې لکه دا په ځل کې نه نوځي ډیر
فضله کې ځکه نه وزي ډیر چې د دې تعلق د کوم دلیل سره ثابت دي دلیل نقلی وي او دلیل نقلی قران او حدیث ته ویلېږي او قران او حدیث دا فضله کې لاري کوي فضله کې اثر پیدا کوي د دې ونه علم الكلام وي لکه پوه شوي ځکه چې کلام د کلم نه ماخوذ دی او کلم ویلېږي زخمی کول وتا اثر غورځول تا وهي ولانه لابتنائه اتم وجه ځکه چې بنا د وجه د مبني کېدو د وجه د جو د چې دا بنیاد دی د بنا راغل دا جوړ شوی دی على الادله القطعيه الادله القطعيه باندې المؤيد اكثرها چې تایید کړل شوی دی اکثر د هغه دلایلونه دغه بالادله السمعيه په دلیل نقلیه سره ادله سمعيه دلیل نقلیه ته ویل کېږي قران حدیث او اجماع دې ته دلایل سمعيه څه ویل کېږي چې دا شارعان د څه اوریدل کېږي کان اشد العلوم دي دا د پټول علوم کې ډیر زیات سخت تاثیرا فی القلب پس لګي د اثر کول وتغلغلا فيه او د دخول نه بریږي تغلغل داخلي دل فسمي بالكلام ندید انو ورکړل شوی د کلام المشتق من الكلمه چې دا مشتق دی د کلمه او کلمه هو الجرح چې هغه څه ته لګيږي زخم ته لګيږي نو دې کلام په ذریعہ سره دا کلام د انسان پزله کې نه نوځي او چې پزله کې اثر کوي ځکه چې کلمون نه ماخوذ او کلمون زخمی کول ته لګيږي او ذالک لمن وخت می عادت نو ته کو جراحات السنان لا حل تيم ولا يلتام ما جرح اللسان وې د توري لا زخمونه د دې لپاره جوړېدل شته ولا يرتام ما جرح اللسان نشته جوړېدل د جبې دا زخم د لپاره وې پر هر د توري خده چډک شي کلا کلا بد پر هر د جبې دی چې نه ټکیږي دا اس کلا او په فارسی کې شاعر وایي جراحات نزه بغردت بدارو ولی زبا ولی جرح زبارا نست دارو وې دا د توري باندې ته سړی وې په لخت باندې سړی وې ټک ولا ورګي سوق ولا ورګي لته ولا ورګي لږ سات د پاره بدړوږي لږ بوجړ جو بیا برابر شي او چې سړی ته تسپک سپور وې او بدره دي ورته وې مور خور او ترور ورسو ولایت کې نو خلک بیا په بل زمانه کې وای دا لګو پلانکی نه ځان ساته دا ګوره سپک سړی دی او خلی سپک را او دمه د بایو ټیم کې دا سپک خبره کړو نو دته دا بیا یادې ځکه چې فضله کې نه نوړي پوه شوي به باندې نو علم الكلام ته علم الكلام ولي وای سوجري یادی مشیدا لوال خدا چې لګه عنوانات بریږي کم دین الکلام فی کذا الکلام فی کذا دریم د کلام الله د عباس بری کې مشهور په مباحثو کې درې وجنا او دریم نمبر چې دا قدرت د کلام پیدا کړي او سلورم نمبر چې دا لاولنه هغه علم دی چې دې از د کول او بل د خود لازمي دي سلورم پنځم نمبر چې بریږي د دوانو طرف نه کلام کې کیسه ورته کلام وای او بل چې لکه بریږي اختلافات پکې ډیر وي جګړې پکې ډیر وي د مخالف سره به خبرو کول د ضرورت راځي او بل دا چې لکه دلایل مضبوط دي ردی ودنه گویا کې چې کلام دقه ده او بل دا چې دا شامل له دلایل قطعیه باندې چې هغه اثر کوي فضله کې یاد بشي واړو شابه دا